څنګه جوړي شکر ده خیر ده خیر سید نم درته وې نم هارون درد ده هارون درد او دا ولې بس خو خدای نه دی دا درد شوقي تخلص ده کم شوقي تخلص ده یو چا د خوانه نه داله شوی یو چا له خوانه مخالف جنس ده بنده خدا پخته عاشق بوده هیچ خبر نداشتیم دایتا ده کرد شد او داز من چی شده؟ این ما اینی چیزا میگفتم بینن دو عزیز که ما متوجه شده من اینی جا من ای پا مکرونی است دمو کور که جور کرده؟ نه دا پا او کور که جور کرده ده بیل تا خرسو دیر شانز دلتا گورم ترک لحتا معلومات را که دا خود روجی لپاره ده کنه دیر دا کچالانو چکنی دا دا جدش نچکنی دنیا و ماسته دی هم دام کچالان دیاغا سلا دیدا چار دی پاکستان دا مکرونی دا او دا به سلاتی چکنی دا ماسته دی او سلاتا دا کوم یو کور کې تاسو جوړ کړی د دې په منځ دا اچار موږ نه دی جوړ کړی نور ټول موږ جوړ کړی کور کې یعنی کچالان دا شان تاسو خپل او دا ټول موږ جوړ دا نخوتې دی دلته لوبیا ده مکرونی ده او به شک مربا شد دیگه دا وقت سحری مربا و پنیر میگن آدم بخوره تشنه نمیشه هرچند هوا و قدرم گرم نیست که بگویم آدم تشنه میشه بیا سنگه ده کوم یو بازار دیر ده دا ټول زی ما خام ته دایچ هم نه بادګی یعنی باور در ازي زه چې د 2 دقیقې دلته ولاړې ما چې زه دا ګورم اشتیا مې رازي یعنی هدف مې دا دی چې یو ځل اذانو نه وشي رو جماعت وشي نو بیر بار در باندې ډیر وي بیخي ډیر وي ما دغه مازیګر جمع نه بعد به بیخي ډیر راشي بیخي ها څه خدمت میږي چې هم نه بادګی رو جماعت کې هم دلته کې زه کورته به نه کورته زه کورم نږدې دلته کورم منګ دې یعنی دلته روزه نه ماته وي ته نه نه دلته روزه نه ماته ټول ځای کورته او دا کا سامان ارز خلاصي کی دا دوه بس تخ فریدو نور ځو کورته اوس چې ته مثلا لار شي او سوق راځي یا نورستان د وړي شي راشي یا هم د جلال آباد د نګرار نه دی خو راشي کنه چې بازار کې سوق نیوي نور روزه ماته بسنګ وکی مشکل نه دلته شته دا دکانداران پاتې کیږي منګ خپل بازار ته نږدې یو هم د چې ته زه تخ دې هم د ټول زی نه نه زی دلته شته لکان پاتې کیږي او ټول زه نه يم دونه راغله چې دغه نن اولنې ورځ مې د چې دلته راغله خو ته به زما سره مل ماشین بس ژوند د غواړم خه کاروبار دې چلیږي ماشاالله او بيخي زکه وخت خلاص شمه من در رازم درو جماعت لپاره کوم شان بده تاسو نه اخلم صحیح حتما زه دې منتظر یم ما من نه من نه خیر من نه مزایم دې نه کیګونه تاسو خپل کار من نه ختم یلم زه ما به مل ماشین زه خبر نه ګوره دا تخلص مخلص دې څه کده درس زه به چیراله بده مشوره